ځوانې په هنري شیبو کې مو له بیلابیلو فستیوالونو خبرو. قطر کې د اجال په نوم د فلمونو فستیوال، د بریتانیا د مشهور فستیوال گلستنبری کې سندرغاړی، د شګو د غونډې فستیوال تونس کې، او پښتو نوی چاپ شوی کتاب. قطر کې د اجال په نوم د فلمونو فستیوال تیرونه پرانستل شو. د فلم ستوریو میلمانه په دوحه کې د هغو فلمونو او نندارو کتلو ته ورځي چې د دوحه فلم انسټیټیوټ جوړ کړي. دا فستیوال به د سینما په ډګر کې د دې انسټیټیوټ غونډې ته هم کتنه کوي. د دوحه د فلم انسټیټیوټ ډایرکټر وایي چې له قطره بهر د نړۍ نورو فستیوالونو کې لکه د برلین او کانس کې داسې ډېر فلمونه شته چې د دوحې د فلم انسټیټیوټ یې ټول او یا هم نیمایي لګښت په غاړه اخیستی وي. نو دا انسټیټیوټ د سینما په ډګر کې یو مرکزي رول لري. د فستیوال میلمانه په دې نظر دي چې د دې فستیوال ښېګڼه په دې کې ده چې ځوانو ستورو ته لاره پرانیزي. موسیقۍ کې د پخوانۍ نامتو ډلې بیتل یو غړی پال مکارتنی به راتلونکی کال د بریتانیا د موسیقۍ مشهور فستیوال گلستنبری کې سندرې وایي. دا به د دې فستیوال چې ګڼ شمېر مینهوال لري او په 1901 کې جوړ شوی 50مه کلیزه هم وي. فستیوال به د 2000 کال جون میاشت کې وي. او اویا کلن مکارتنی تیر ځل په 2004 کې په دې فستیوال کې سندره ویلې وه. د فستیوال ټکټونه د روان کال په اکتوبر کې بازار ته راووتل او په نیم ساعت کې ټول خرڅ شول. د شګو د غونډۍ د موسیقۍ د برقیالو فستیوال تیر اونۍ تونس کې جوړ شو. دا فستیوال په 2014 کې په لومړي ځل جوړ شوی و. د دې فستیوال یوه مهمه موخه دا ده چې تونس ته د سیلانیانو پام ور واړوي، بل دا چې نړیوال ته په ډاګه کړي چې د هیواد امنیت مخ په ښه کېدو دی. په تیرو دریو کلونو کې د امنیت د خرابوالي له امله دا فستیوال نه و جوړ شوی، خو سږ کال شاوخوا شلو نړیوالو موزیک غږونکو په دې دوه ورځنیز فستیوال کې چې د ستارز وار د فلم د ویډیو د جوړېدو په سیمه کې جوړ شوی برخه اخیستې. 5000 کسان د دې فستیوال کتلو ته راغلي. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب څلور کتابه څلور ژونده په نوم لنډیزونه دي چې جبار فراز له څلورو بیلابیلو کتابونو راغونډ کړي او ژباړلی دي. کتاب کې د څلورو نامتو څیرو خان عبدالغفار خان، نلسن منډیلا، مارتن لوتر کینګ او ونسن چرچل د ژوند لیکونو برخې راخیستل شوي. کتاب کابل کې سروش کتاب پلورنځي چاپ کړی.